سیال سے جناب غزل لے چھے چنار غندی وجود لری خدنگ دے میرات مڑے آو چنار غندی وجود لری خدنگ دے میرات مڑے نسور دے و نسپین دے غنم رنگ دے میرات مڑے چنار غندی وجود لری خدنگ دے میرات مڑے نسور دے و نسپین دے غنم رنگ دے میرات مڑے او چھے کم طرف تزی نو خوشبویان ترخوری گی چکم طرف ته زین خوشبویان تر خوریږي قسم دی چې سم بوټه د لونګ د میرات مړ ډیر خدای یار ډیر چکم طرف ته زین خوشبویان تر خوریږي قسم دی چې سم بوټه د لونګ د میرات مړ او خپل مازړې په لپو کې نیولې تاوان غواړي خپل مازړې په لپو کې نیولې تاوان غواړي یو څوک نن دی او چا سره په جنگ د میرات مړ او بیا ټولش په ځان سره ټپې وایم لګیایم بیا ټولش په ځان سره ټپې وایم لګیایم غوګونو کې مستا د بنګړو شړنګ نه میرات مړه او آتش را سره هر وخت خپل سوري په شان ګرځي آتش را سره هر وخت خپل سوري په شان ګرځي آتش را سره هر ځای څنګه په څنګه دی میرات مړه ډیر خاطر سي او بل لړن بهر یو غزل لې تاسو ته ډالی چې مست ملنګ مرشه مرې دینا فزر ډالی یو چاته ډالی زمونږ له مخه کنه استاس له مخه چاله ډالی مست ملنګ مرشه لا چې لونګ مرشه تا خو دنیا ورانه کړه غنم رنگ مرشه تا خو دنیا ورانه کړه غنم رنگ مرشه مست ملنګ مست ملنګ مرشه لا چې لونګ مرشه تا خو دنیا ورانه کړه غنم رنگ مرشه څنګه چې بیننګ اوسه دا سه بیننګ مرشه ډیر خدای یار د بلازړونو قاتل اخو نړنګ مرشه د بلازړونو قاتل اخو نړنګ مرشه د آتش خوا کې اوسه هغه تر څنګه مرشه ډیر خدای خدای دیو کی چې دستا تر څنګه مرشه چې دغه تومت خدا په سر باندې ولګي ډیر